السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د سین غاړه او مازیګر په خپل کلي ډېره مزه کوي. دا چار ساده ده د کے پی کے په پاکستان کې ډېره ښکلې علاقه ده. سونه مسافر مرګري چې زمونږ ویډیو ګوري مسافر مرګرو ته خصوصي درخواست دی چې زمونږ چینل سبسکرایب کړي. هر ځای چې حاد او آباد اوسه خوشحاله اوسه. زمونږ د چارسدې ملګري چې د دنیا په هر ګوټ کې دي خوشحاله اوسه او الله مو زمونږ نصیب کا. اجازت غواړم. د لوی الله په امان.